نو زمونږ سره یو ملګری دی زمونږ د کلي یو ملګری دی نو امال راغی ما ته وی چې مولوي صاحب یو ناشنا شی مې ولید وی ملتظم کې زه ولاړ یم او زما نه مخکې یو پنجابي دی بوډا ملتظم یو قیمتي ځای دی د دعا د قبلېدو د ملتظم نه بهترین ځای بل نشته د اسمان لاندې او د ځمکې د پاسه د دې نه بهترین ځای بل نشته د بیت الله مبارک د دروازې نه د حجر اسود پورې چې کوم ځای الله دې مونږ تاسو بار بار بوتي نو ملتظم کې زما نه مخکې ولاړ دی بوډا بابا وریدو په شاته ولاړ نو هلته کې دا قانون خلک ځان له ځای او چې بل سړی ولاړ نو خلک له شاته پوي کې د دې خوا چې ما ته ځای پرېږد خو یو ځای ته چې دغه ځای د سړی ورورسېږي بیا بل چا ته ځای نه ورکوي نه بوډا لګیا دی په اردو کې لګیا دی اے اللہ تو بڑا کریم ہے بڑا مهربان او د الله صفتونه کوي او دا زما دا ملګری وایي ما وی چې یاره بس ودرېږه دا دې چې کومه دعا کوي دا به خامخا قبلېږي ځکه د الله صفت د دعا نه مخکې د الله صفت چې کوي نو په دې دعا بیا وروسته کوه نو قبلېږي لګیا یې د الله صفت کوي یو قدرت او یو نوم په جړه سر دی چې دی وایي فهمې چې که خیر دي دا دعا وکړي که نه نو خامخا د بخښنې دعا به کوي نو دو پسې امین وي بس ما له دا هم ډېره وی چې دا ښه د الله صفتونه بلتو بڑا کریم مهربان او بوډا سپیرګي نو بیا وی په جړه کې اے اللہ مجھے ایک نوجوان خوبصورت بیوی عطا فرما وی ما وی چې په دې شاه د لوز دل تر باندې بیت الله خوا کې راکېدم او اقبال لیکم چې خدای دې بې خوباسه تا ته ګوره خوبصورت ته ګوره بل شکل ته م ګوره ښه د غواړې خوبصورت او نوجوان دغه اتیا کالو نوجوان خوبصورت بیوی غواړم خوار شي که جنت ته دې غوښتې وي دې ځای کې درکودونه دې ورته وجړی چې بل دې څه غوښتې وي دلته یې نو بعضې خلک ورې صرف دقه د دنیا دعاګانې کوي زه د ښځه غواړي او مال غواړي او دولت غواړي داسې به نه کوې دنیا ټیک ته ور قرآن شریف کې الله وایي دنیا هم غواړه آخرت هم دنیا کې ستا ژوند دی نبي علیه السلام مبارک وفرمایل یا الله وایي دنیا کې زما ژوند دی دا هم راله ښه که او آخرت ته مې تلل دی الله هغه هم راله ښه که یا الله دنیا راله ښه که احسن ما د دنیا خکا التي اغه دنیا فيها عيشي چې پاره کې د ما ژوند دی چې ژوند په کوم شي کې هغه خواله بغواړي دا نه چې یو د آخرت بغواړي نه دنیا کې ستا بچی دي مال بغواړي د حلالو کور بغواړي خو ژوند بغواړي او آخرت بغواړي دوانه بغواړي نو د بیت الله د تلو په مقاصدو کې یو مقصد دا دی چې هلته دعاګانې کوي نو حضرت آدم علیه السلام راغی بیت الله چې راشه دلته وجاړه دعاګانې وکړه دا لیلا او مجنون چې دا مشهوره واقعه ده نو دا لیلا وی ډېره زیاته بدشکله دا لیل په عربۍ کې شپې ته وایي لکه شپې غوندې بدشکله او مجنون ډېر زیات خوبصورت و دې پې عاشق دی په دغه توره ښه ده او د لیلا ورسره مینه نشته نو غریب به په کوڅو سر او منډې تړلې وی والې او جړل به نو پلار ورته ویې ده چې بچې بیت الله لرې بولو هلته به د خدای نه سوال وکړو چې د دې غمه دې خدای خلاص ځکه دا خو تا لوی شپه د بې خوبه ده ورځ دې په منډو ترلو سر ده دې به ګرځېده د لیلا په کوڅو کې سپي به یې ښکلو او دیوالونه به یې ښکلو لقد امر على الديار ديار ليلى اقبل ذا الجدار وذا الجدار وما حب الديار شغفنا قلبي ولكن حب من سكن الديار وی د لیلا په دې کوڅو کې ګرځم او دا دیوالونه ښکلوم وی دې دیوالونو باندې عاشق نه یم او دا ښکلوم په دې دیوالونو کې دننه چې څوک ناست وي هغې راله رسېرې کړل دیوالونه به یې ښکلو نو پلار بوته بیت الله نو چې بویته نو د بیت الله د غلاف لاندې ولا سر وردننه که وی بچې زه راته یو دعا ښیم او هغه دعا ووایه نو دا پلار ورته وایي وی داسې وایه چې اللهم ارحني من لیلا وحبها یا الله ما د لیلا او د هغې د مینې نه دمه که خلاص مې د لیلا او د لیلا د مینې نه مې خلاص که الله ما کې دمه که وی شا به ده ووایه بچې دا مجنون وایي اللهم من علی لیلا وحبها خدای په ما د لیلا او د هغه د مینې احسانونه راواړوه دا خدای د احسان را باندې وکړه چې د دې لیلا او د هغه مینه راسره پیدا شي نو پلار پې د بیت الله په خوا کې کا کېښودل چې خدای دې بې خوباسه ما راوستې دلته بشیر جانه ما دلته راوستې او دلته چې دې غم به خلاص شي نو تا دلته هغه ابو دې د هغې خلاف غم دې بیا نور له غم تازه کې مارال چې ته به خلاص ته به خدای په احسان وکړه چې د دې مینه را سره نوره زیاته شي نو دې مجنون یو دوه شعرونه ووایي التا یا رب لا تسلبني حبها ابدا یا رب لا تسلبني حبها ابدا يرحم الله عبدا قال امين یا الله چې د لیلا مینه زما دړه نه چتم لرې نه کې الله د لیلا مینه چې زما دړه نه چېرته هم لرې نه کې
او چې کوم بنده زما په دې دعا امین وای نو خدای په هغه هم رحم وکړي. مطلب دا چې بابا زما په دې دعا امین وای چې خدای راباندې رحم وکړي. نو ګوره هغه زمانې نه دا کیسه شروع ده چې چېرته هم د چا ضرورت نو بیت الله له لاړ شي، د خدای کور نه دی. انته د الله نه سوال وکړي. زموږ د دې کتابونو کې یو لوی عالم تېر شوی دی علامه مرغناني، دا هدایه لیکلی ده، هدایه مشهور کتاب په دې غوله دوره کې خلک وایي. د 14 کاله کې دا هدایه کتاب لیکلی دی او 14 کاله روژه وه او 14 کاله روژه کې ته نه ښځه خبر ده او نه دې بچي خبر وروسته یې بیا الوینې او څنګه ښځه بچي نه دي خبر، ته به یې پېشمني یې څنګه کوو، روژه مات یې څنګه کوو. نو دی به ناستو دا کتاب به یې لیکه، نو بیبي به وله روژه مات یې پېشمنۍ راوړه او ده به ډوډۍ به وله د غرمې راوړه. چې ډوډۍ به یې وله د غرمې نو ده به بیبي ته ویې دلته کښېنه ته ور بند کړه، ور به یې بند کړه، بیبي به یې کور ته لاړه. نو شاګرد ته به یې اواز وکړه راشه ډوډۍ خوړه. نو شاګرد به یې ډوډۍ خوړه. شاګرد به یې دا ګمان وکړي چې دا د نه پاتې شوې ده په مې خوري. شاګرد به یې لاړ، بیبي ته یې راشه ډوډۍ لوښي یوسه. هغې به دا ګمان وکړي چې ډوډۍ ده خوړله. 14 کاله روژه څوک ته نه دي خبر، د روژې خوړل لوی شوق او ډېره مینه. او تاسو په لازما چې دا ټوله د تسبیح چې د ورځې یو ځل ګوزاره خو یې خامخا کوئ. نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل مبارک ته حضرت عباس رضی الله عنه دی تلو، یو ځل یې ځان سره کېناست. ای عباسه وره په مینه ورته وایي ای زما ترو یو شی دله در نه کړم، یو عطویه در نه کړم، یو ډالۍ در نه کړم، یو تحفه در نه کړم. یعنې بار بار ورته نبي علیه السلام فرمایي او ای زما ترو تاسو شی دله در کوم چې که تا دا وکړه نو زاړه او نوي ګناهونه به د الله مات، واړه او غټ به درته مات، واړه او غټ زاړه او نوي دا ټول لږ قسمه ګناهونه نبي علیه السلام مبارک ورته یاد کړل، دا به ته رب العالمین معاف کړي. کاکاجي دا به کړي. او د تره سره یې مینه څومره قسم دی د دې دواړو یو بل سره دومره مینه دونه محبت چې کله پیغمبر علیه السلام مبارک هجرت کو د مینا د غونډۍ لاندې د مدینې خلک راغلي وو، هغې ته بیعت نبي علیه السلام سره بیعت او بیا ولې د مدینې دغې خلکو نبی علیه السلام له دعوت ورکړه چې مکه مکرمه کې ستا او ستا د ملګرو تکلیفونه تېرېږي، دا زموږ سره مدینې شریفې ته لاړ شي. نو دا حضرت عباس دغه وخت کې له مسلمان هم ودرېده، پې د مدینې خلکو زما دا واره تاسو ځان سره بوتل غواړئ مدینې او پې پام کوئ چې بوینه دلته ټیک ته چې مخالفین یې ډېر دشمنان خو دلته یو مضبوط قوم دی، نو د هغه قوم په وجه دته څوک ګډ نه شي او که مدینې شریفې ته هم بوته نو هلته خو د قوم نشته. نو ګورې که دین بوته او دته چام په مدینه شریفه کې نقصان ورسو زه به ستاسو نه تپوس کوم. ګورې ایمان یې په نبي علیه السلام نشته، لیکن زړه کې د پیغمبر علیه السلام څومره قدر او محبت. او مدینې منورې ته چې نبي علیه السلام دی لاړ د بدر په جنګ کې د حضرت عباس رضی الله عنه گرفتار د کافرو په صف کې ونیوی شو. چې ونیوی شو نبي علیه السلام صحابو ته مخکې نه ویلي وو، وی ګورې که حضرت وی که عباس ته له په بوتو درغې نو وجنه یې ما کافرو په زور روست غزار پې مه کوې مړی مه کې وینیسې کافرو ما ته پته چې د هغه زوی کې ایمان پروت دی او کافرو په زور روست نو صحابو جمدې گرفتار بویه چې بویه ته نو دا قیدیان یې ټول تقسیم کړل او یا کافر یې قیدیان کړل او لاسونه یې وله شاته تړلي دوه یو کور کې درې بل کور کې یې تړلي. نو اتفاقا حضرت عباس په هغه کور کې تړلی شوی و چې کوم کور د نبي علیه السلام په ګوانه کې و. نو مسلمانانو مور بیبي فرمایي چې پیغمبر علیه السلام به کله د شپې د کوټې نه بار وته او کله به دننه کله به بار وته و ډېر خپ ورنږدې شوم د الله رسوله څه چل دی کله به دننه کېده او کله به بار کېده ډېر پریشانه دی. وایي زه پوه شوم وایي ځکه چې د دیوال نه هغه غاړه بل کور کې حضرت عباس چې دی د نبي علیه السلام تره هغه قیدي دی او د هغه لاس تړلی شوي و شاته نو لاس یې لږ سخت تړلی شوي و د هغه زبیرګي کوله د هغه زبیرګي نبي علیه السلام اورېدله. نو پیغمبر علیه السلام له خوب نه ورته کله به دننه کېده او کله به بار کېده. نو بس زه خو پوه شوم لیکن دومره انصاف دی په نبي علیه السلام کې چې خپل ترېرې او سپارش نه کوي چې دا لاسونه وله سس کړي نه ټول قیدیانو سره به یو چان سلوک کېږي. وایي زه خو پوه شم ورمنډه به کړه کور ته ورغلم ما وایي چې د عباس ولې زبیرګي کوي ولې د دواړو جهانو سردار له خوب نه ورځي کله دننه کېږي کله بار کېږي چې تپوس یې وکړه عباس څه تکلیف دی وایي لاسونه مې را لږ سخت تړلي دي خوږېږي لاس یې ولس نرم کړل ویې نه سپړدل نرم یې کړل د هغه زبیرګي قلا شو د دې نه پس بیا نبي علیه السلام کوټې ته ننوته او خوب ونوره. ویې واره کا ته پته نه لګي چې زه غریب یم ما سره څه نشته او ویې واره تا ته پته نه لګي چې د مسلمان یم کافرو په زور روستی ویې دغه پته الله ته لګي خو راغلې د کافرو په ډله کې او زما ملګرو نیولې د اسلام تعلق د الله سره د کله کې د اسلامي په هغې الله خبر کني په هغې الله خبر خو ډبل پیډې به وایي وایي زه غریب یم که ما سره څه دي وایي ښه غریب یې
وی ته کې راتلې او بټوه دې راوویسته او خپلې ښځې له دې ورکړه ام الفضل او تا ورته ووې چې ګورې ښځې دا واله که زه واپس رالم په ماله به یې راکړې او که چې ته مړ شم نو زه راستا شوې په خپلو بچو یې لګوه نو تا هغه بټوه ښځې له نه ده ورکړ چې راوتې وایي زما دې قسم په خدای چې رښتونی پیغمبر ځکه چې له دغې بټوې نه یو زه خبر یم یو ته زما ښځه خبر ده یو ته الله خبر دی بل ته نوم یې بنده نه خبر معلومیږي دا چې ته د الله پیغمبر او الله خبر کوي دومره مینه محبت یو موقع کې پیغمبر علیه السلام د چا مال راوړي چې مال به راغی نبي علیه السلام به فورا ویشه صحابو ته ویې راشئ یو صحابو ته یې وړو ویې اولی حضرت عباس راغی څادر یې خور کړ د الله رسول زم واچو پرې واچو نو چې څادر کې ځان ته مال واچو نو دونه یې واچو چې غوټه یې ورکړه اوچتولی نه شو زور لګی نیچ اوچتولی د بخاري شریف حدیث ته نبي علیه السلام متاسې نه نه نو عباس نبی علیہ السلام ته وی د الله رسوله دا پن راته اوچت وي دا راته اوچت نه وی د صحابو ته ووایه چې ما ته را پن راوچت کړي نه نو وی ته مې روارې ته راته راوچت کړه وی زه درته کم که چې څو نوړې شی هغومره یو څه نو لږ یې کم کړه نو بیا غوټه ورکړه نو بیا اوچته بیا نه شو اوچتو وی د صحابو ته ووایه چې اوس راته راوچت کړي که نه وی نه نو وی ته مې روارې ته راته راوچت کړه که نه وي زما څه کوه چې څو نوړې شی هغه راوړه نو یې کم نو چې بیا ته کم کړه بیا اوچتاو نو بیا نه شو اوچتولی نو بیا نبی علیہ السلام ته وایي چې د الله رسول دې صحابو ته وایي چې بس اوسې راسو د اوچت کېږه ولې ورته وایي نو ته مې وارې ته راته اوچت کېږه نه وایي نه دې ته نه اوچت نو نور یې کم نو چې کم یې کړه نو بیا اوچت کړه نو په دې اوږې کېښود نو چې په اوږې کېښود روان و صحابي فرمایي چې نبي علیه السلام مبارک تر هغې پورې ورته نظر کوت تر څو غیب شوي یاره وي انسان څه خیرسناک سړی خیرسناک شی دې اوس سره مینه وه او تر دې حده پورې چې نبي علیه السلام مبارک چې کله وفات شو نو د حضرت عباس ناوه چې وه جومات طرف ته وه سپین ږیرې نو اوبه به رابهدي جوماتونو ته د خلکو په ورونو ناوې د خلکو جوماتونو ته عمر فاروق حکم وکړو جومات ته به ناوړه چا ماتې کړي نو چا خپلې ناوې د جومات نه واړو ناوه وړ خو ګران کار داسې خو نه چې ته ناوه لرې کړې بل ځای ولګې او خو اوبه دې خوا جوړې وي دا چت پس پړې اوبه به بل خوا جوړی حضرت عباس رضی الله عنه چې دی نو هغه خپله ناوه لر نه کړه عمر فاروق چې راغی ټولو خلکو ناوې لر کړه د پاتې وه هغې وخته ویې غورځوله اوسه پورې ناوه نه ده درکړې او ویې غورځوله چې عباس رضی الله عنه راغی وي د ما ناوه ځې ویې خو امیر المؤمنین عمر وغورځول ویې ښه عمر له ما ناولې ولې وغورځول وي ما خو حکم کړی نو تاسو نه لر کوله ما لرې کړه وي د ما د قسم په خدای وي چې دا ناوه ما له د دواړو جهانو مبارک سردار په خپله لګولې ده په خپلو لاسو مبارک پیدا کېښود او خټه یې راواخېستولی ده را لګولې ده نو کومه ناوه چې د دواړو جهانو سردار لګولې ده هغه دې وغورځوله بس عمر په جواب ما ته مخکې ولې زه څه خبر ما ته څه پته لګېد وی شا به راوړه دې رسوله بس ما نه غلطي شوې وی نه بس اوس یې مه لګوه تکرار شروع شو حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په خپله خټه خوشته ناوې یې راواغېسته عباس رضی الله عنه یې راوسته بوډا سپینګیرې او ورته ټیټ شو زما په دې اوږو به خېجې او درېږې به پې او دا نابه به اوس لګي زه به راته لاندې د پوړۍ په شان اندرمپایي په شان ولاړې و ته به پې ودرېږې ولې هغه ناوه مې غورځولی چې کوم د دواړو جهانو مبارک سردار په خپلو لاسونو درته لګو دوی اندازه لګوي چې نبي علیه السلام مبارک ورته ناوه لګي ښه ترې مینه شو ورسره نو دوه یې ته ورته ووایي وي یو شعر درنه لک قسم ګناهونه ولله معاف وی ورواره ښه یې راته کړه نو سورات تسبیح چلېږه نو دوه طریقې یې په حدیثو کې دا ده خو اسانه طریقه یې دا ده څلورو رکعاتو نفل نیت به وکړي هغه وخت چې کوم وخت نفل لمونځ کېږي او بیا چې کله سبحانک اللهم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا اله غیرک ووایي اعوذ بالله بسم الله العلی ویلې نو پنځلس کرته به ووایي سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر پنځلس کرته او شمیرل کوي ګرانې نو دا لاس کې تړلي په سینه باندې په نامه نو په دې کې د ګوتې له زور ورکوه یو ګوتې له زور ورکړه بیا بلې له بیا بلې له ته به شمېر یا د لاس د وجود سره جنګېدلي دې ګوتو له زور ورکړه یا به اعوذ بالله بسم الله نو قرات به ووایي نو چې قرات خلاص کې قل هو دې وي مثلا نو دا د رکوع د تلو نه مخکې په ولاړه به ووایي سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر بیا به په رکوع کې سبحان ربي العظیم درې ځله ووایي د هغې نه مخکې مېرې شي او د هغې نه وروسته مېرې شي لس کرته به بیا چې د رکوع نه پاسې سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد نو د هغې نه پس به لس کرته بیا چې سجدې له راشي نو لس کرته په یو سجده کې لس په بله سجده کې او لس ته دواړو سجدو په درمیان نبي علیه السلام مبارک دا پنځه او یا په یو رکعت کې بیا چې دویم رکعت ته پاسې د قرات د بسم الله د شروع کولو نه مخکې به پنځلس کرته همغه طریقه په لومبي کې سبحانک اللهم نه وروستو د اعوذ بالله نه مخکې او په دویم رکعت کې خو سبحانک اللهم شته نه د اعوذ بالله د بسم الله نه مخکې به پنځلس کرته وي چې قرات خلاص شي لس کرته په رکوع کې لس کرته رکوع نه پورته شي لس کرته په دواړو سجدو کې لس کرته او سجدو په منځ کې دا 300 کرته برابر شي
دا نبی علیہ السلام په خپله فرمایي 300 پوره شو. ویې ګوره روزانه یې کوه، که د ورځې نشي کولی نو په هفته کې یو ځل کوه، که د هفته کې یو ځل نشي کولی میاشت کې یو ځل کوه، که میاشت کې یو ځل نشي کولی کال کې یو ځل وکړه، کال کې یو ځل نشي کولی کاکاجي وي عمر کې یو ځل خو وکړه. نو رمضان کې موږ ځکه ښایو چې په رمضان کې دې صلات تسبیح یو ځل وکړو، دومره اجر به پې پروردګار درکړي لکه بغیر د رمضان نه چې 80 ځله صلات تسبیح کړو، دومره فایده شو. نو اسین کوئ او که اعتکاف ته کېناستی یا د شپې لمونځ کوئ نو صلات تسبیح پکې خامخا وکړئ، فایده تاسو ته او زنانو ته یې مو او که پکې خطا شي سړی یو دی دې پاتې شو نو بل دی دې شلو لکه یو سجده کې دې پاتې شو نو چې کوم دې دی د سجدې رامین دې کې دې شلو، او که په مونځ کې خطا شو په سجدته یې کوله سجدته په سجدو کې دې نه وه، ځکه نبي علیه السلام مبارک 300 ویلي دي، 300 نه زیاتونه نه دي پکار. سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر دا او که یو ځل دې پکې ولا حول ولا قوة الا بالله ووایي نو خیر. یو حدیث پاک یو حدیث کې دا راغلي او ډېرو حدیثو کې پکې د هغې ذکر نشته. معنی څونه ښه شته سبحان الله ای پروردګاره د هر عیب نه پاک، الحمدلله یا الله ټول ښکلي صفتونه هغه ستا سره مناسب دي، تا له سا دي. لا اله الا الله د عبادت لایق بغیر د الله نه بل څوک نشته. الله اکبر الله ډېر لوی. لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول د شیطان او د ګناه نه خلاصې نشته او په عبادت طاقت نشته بې ستا د توفیق نه. یاره چې تا توفیق نه راکړی د شیطان او د ګناه نه نشم بچ کېدی، تا توفیق نه راکړی عبادت نشم کولی. څونه ښکلې معنی نو دا د صلات تسبیح خو روزانه وایه، رمضان او په غیر رمضان کې، خو په رمضان کې اجر او ثواب ډېر زیات دی او بیا د شپې عبادت کې اجر او ثواب ډېر زیات دی. زمانو یو خو اعتکاف چې یو جومات هم پاتې نه شي او په لوی جومات کې 2 کس او 3 کس هم کېناستې دي شي، یو بل سره به ګپ شپ نه کوي. بل په اعتکاف کې بعضې خلک بالکل د خبرو نه پرهیز کوي. ګونګې خلک وایي که ماشومې ګونګې دی چودې ګونګې به پکې نه اچوې، دنیا خبرې پکې کولی شي، ضروري ده دنیا خبرې لکه ډوډۍ راوړه، چای راوړه، هغه شی راوړه، دا شی راوړه، یاره دین خبرې چا سره کوې هغه پکې باقاعده کولی شي. خو دا چې بالکل چپ پکې ناستي غږ نه کوي دا ګناه ده. خو زیاتې فالتو خبرې دا به په اعتکاف کې نه کوي. کوم چې د انسان طبعي حاجت دی هغې له وتې شي که نیت دې کړي که نه، لکه اودس ماتې له باندې ته ځي یا اودس ماتې له دې خوا کس ته ځي یا بل طرف ته ځي نو ترې شي چې اودس ماتې لوی اودس ماتې ده کوه. او غسل په جومات کې دننه کول پکار دی، د جومات نه بار مه کوه، که ضرورت دې دي نو هم ځان ساته او د هغې نه علاوه که شرعي ضرورت وي او هغې له دې نیت پکې، لکه د جمعې لمونځ داسې جومات کې ته کوې چې کوم جومات کې جمعې لمونځ نه کېږي نو ته به کې نیت وکړه چې زه به دې فلانکي جومات ته د جمعې لمانځلی هسې جامع مسجد کې اعتکاف بهتر دی. نیت پکې وکړه چې فلانکي جومات ته به ځم نو چې راځې نو په لار هم چا سره خبرې مه کوه، په تلو کې یا په راتلو کې، او زیات تر وخت هغه ځای کې تېروه چې کوم ځای کې تا نیت کړي، لکه کوټه کې دننه ناست دی هلته زیات وخت تېروه، که لږ وخت له بار تلین ورته وځي یا بل ځای کې نه تلاوت پکې کوي نو خیر د جواز شته. نو انشاءالله عمل پې وکړئ، هر یو جومات کې چې یو کس یا 2 کسه اعتکاف ته لازماً کښېنئ. زنانه ور یو پورې لږ احتیاط پکار دی، بعضې زنانۍ هغې اعتکاف ته کښېني او د اعتکاف هغه چې کوم دغه دي آداب دي هغه بیا نشي پوره کړو. مونږ ته بیا دا مسلې ډېرې زیاتې راځي، ډېرې زیاتې راځي. دا یې زنانه هم راشي یاره زه خو اعتکاف ته ناست وم، ښه نو ما خو پکې د کور کار هم کړی دی، زه خو اعتکاف ته ناست وم، ما خو پکې میښې له دغه هم کړی غوجل هم ورځولې، ما خو پکې غوا له ګوتاوه هم کړې ده. نو ګوره داسې کثیر پیسیري که د دنیا دغه کارونو نه زړه نشي صبرېدی نو اعتکاف ته ضرورت نشته. اعتکاف دې هغه زنانه وکړي هغې خیال وساتي، که بعضې زنانه باندې تکلیف هغه بیماري تکلیف وي نو دې کې لږ یو پټې احتیاط پکار دی ښه زنانو په اعتکاف کې. نور که ورته ښه پوره پته ده چې د اعتکاف سر ته رسولی شم نو بیا زنانه هم که یو سایډ ته کښېني خپل کور کې اعتکاف کوي نو خوري شي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی د منافق 3 نښې دي. یو نښه یې دا ده چې دی خبرې کوي دروغ به وایي، دویمه نښه یې دا ده چې واده کوي د هغې خلاف ورزي به کوي، او دریمه نښه یې دا ده چې ته پې په یو خبره کې اعتماد کې ټګي به در سره کوي، او که امانت دې ورسره کېښود خیانت به کوي. او یو بل حدیث کې د 4 ذکر دی چې د منافق 4 من کن فیه کان منافقا خالصا. دا 4 نښې چې چا کې وي دی به سوچه منافقي. نو په هغې 4 کې خو 3 دا شول که دروغ، د وعدې خلاف ورزي او د امانت خیانت، او 4م اذا خاصم فجرا
چې چا سره خبرې کوي او جګړه جوړه شي نو کنزل به کوي، کنزل مال. نو دروغجن سړی منافق دی، کنزل مال هم منافق شو او وعده خلاف هم منافق شو او خیانتګر سړی دا منافق شو. دا د حضور پاک مبارک فرمان دی. نن درته د دې لومبۍ خبرې بیان کوم د دروغو متعلق. دروغ ډېر لوی جرم دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کوم انسان دروغ وایي د ده د خولې نه یو څښا بین روځي، هغه څښا بین دومره خطرناک دی چې یو میل د ده د خولې نه بدبویي خورېږي. یو میل. نو چې یو میل د ده د خولې نه بدبویي خوره شوه نو انسانان خو پې نه پوهېږي، فرشتې پې پوهېږي. نو فرشتو له څونه ضرر دی او دا فرشتې به ورته څونه خیرې کوي چې ظالمه لکه یو سړی ډیران راوغورځئ د چا مخې ته یا د چا د کور مخې ته راوغورځئ نو دا سړی ورته څونه خیرې کوي ظالمه موږ دې په بدبویۍ باندې خراب کړو او دا ډیران دې د ما مخکې راوغورځو او ما له دې بدبویي راوسته. دقه رنګې فرشتې به م ورته خیرې کوي چې ظالمه د خولې نه دې داسې ګن راوویسته چې موږ دې په بدبویۍ برباد کړو. نو د دروغجن سړي د خولې نه داسې بدبویي چې یو میله پورې هغه محسوسېږي. دروغ متعلق قرآن شریف کې الله فرمایي چې څوک دروغ وایي وي په هغې د الله لعنت وي. الله وایي او لعنت د خدای د رحمت نه لرې کېدو ته وایي. مطلب دا چې کوم خلک دروغجن دي په دې به د خدای رحمت نی، د خدای د رحمت نه به دا خلک لرې. دومره خطرناک جرم دی دروغ. مسلمانان زموږ نن سبا دروغ وایي او پخوا خو مسلمان څه کوي کافر به هم د دروغو نه ځان ساتي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله د هجرت په سفر روان او حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه ورسره دی نو حضرت ابوبکر صدیق خو به خلکو پیژنده بعضې او اب نبی علیه السلام به ونه پیژن نو د هغه نه به یې تپوس کو دا در سره څوک دی. نو حضرت ابوبکر وی یریدم چې که زه وایم چې دا فلان کې دی او زموږ ښکلی پیغمبر دی نو هسې نه څوک تکلیف ورته ونه رسوي او که چېرته دا ویم چې نه غلط سړی یاد کړم نو دروغجن به شم نو هغه به داسې ښکلې خبره کوله چې د دروغو نه به هم ځان بچ کو او حضور پاک به هم بچ کو. وی هذا رجل یهدیني السبیل، وی دا هغه سړی دی چې ما ته لار ښیي. نو ګوره خبره رښتونکې ده. د هغه مقصد دا و چې ما ته د هدایت لاره ښیي او ما ته د جنت لاره ښیي او د خدای د نزدېکت لار راته ښیي او خلکو به د دا مقصد اخیسته چې دا ظاهري لار ورته ښیي. دی لار ښودونکې د رهنما د لارې د لار ورته ښیي خو د دروغو نه به یې ځان ساته. سراقه ابن مالک چې کله دا د مکې په بدماشانو کې لوی بدماش نو چې نبی علیه السلام مبارک د مکې نه الله محفوظ وایسته نو دې کافرانو د حضور پاک په سر مبارک کې د سلو خانو انعام وایست. وی که چا پیغمبر علیه السلام جمدې راوست او یا د هغه سر روند نو موږ به هغه له د سلو اوښانو انعام ورکوو. نو قمقل وکړ چې تاسو ګیر چاپېره ولاړ وئ او حضور پاک د نه خدای محفوظ وایسته. ځکه حدیث پاک کې راځي دی د شپې ورغلل په نبي علیه السلام د کور مخکې ودرېدل. وی سار به دې روځي نو د هر قوم نه پکې یو کس شامل او تورې ورسره په لاس کې وي. وی په شریکه به پرې ګزارونه وکړو نو قوم به یې د چا نه بدل اخلي. نو چې حضور پاک په خپل بستر سم لاس نو جبریل علیه السلام والا راغی. وی ته خبرې؟ وی نه ولې؟ وی کافر خو درنه ګیر چاپېره تودي او ټولې لارې درته نیولي او تورې ورسره په لاس وکړي. وی څه به کوو؟ وی د الله حکم دی چې کله شپه پخه شي نو روځه او یو موټې شګې به راوالې او دا به ووایې سواء علیهم انذرتهم ام لم تنذرهم لا یؤمنون. دا آیت به ووایې او شاهد الوجوه دا به ورسره ووایې چې لري مخونه د خدای تور کړي نو دا شګې راواله او دا ورونو له نو دوی دا ستا شګې به الله د دې کافرانو سترګو ته ورورسوي او تا به د خدای محفوظ وباسي. نو د حضور پاکو په الله مضبوط اعتماد و شګې راواغېشتې وینوستې هغه شګې خدای د کافرانو سترګو ته ورسولې. هغې په سترګو کې چې د چا شګې پرېوځي خو سترګې مږي سترګې مږلې. حضور پاک فرمایي زه راووتم دوی لګیا دي سترګې مږي بق بق ګوره د سترګو نیو کې روانې دي او ایماني دي نیغ پې د پاسه تېر شو. الله حفاظت وکړو. نو سار وختي ورغلل په حضرت علی رضی الله عنه باندې. د دې خدا خیال و چې په دې بستر حضور پاک پروت دی نو چې ورغې نو علي صاحب د نبي علیه السلام په بستر د پاسه پروت. وی څه شو؟
نبی علیہ السلام یې ورته یادو. نو هغه هم ورته دروغ نه وایي چې چېرته لاړ. وی ما ته پته نوره نه لګي خو د دې کور نه وتی دی، په دې لاره تللی دی. وی لار کې خو مونږ ولاړ وو، مونږ پسې پوه نه شو. وی نور نه پوهېږم خو په دې بستر لاست و د دې نه وتی دی. نو هغه نظربند که څه ساعت او بیا یې پرېښود. نو علي صاحب ګوره څونه بهادر دی. حضور پاک مبارک ورته فرمایلي وو وی ما سره د مکې د خلکو امانتونه دي، نو ته به خلکو له هغه امانتونه ورکړې نو بیا به مونږ پسې راځې. ګوره کافر وو خو نبي علیه السلام د هغوی په امانت کې خیانت نه کوم. نو ظالمانو ته پته هم وه چې مونږ بک بک کتل او خدای رانه وویس حفاظت یې وکړ. نو بیا یې مونږ کوم ځای رانیوي شو، په هغه خپل سکیمونه او سازشونه یې نه پرېښودل. نو د سلو اوښانو انعام یې ویست د حضور پاک په سر مبارک. نو چې دی انعام یې ویست سراقه ابن مالک وایي مې چې دی انعام خو به زه ګټم، خو دا به څنګه ګټم؟ وی یو مجلس کې ناست وو، وی دې کې یو سړی راغی، عمده بحث چلیږي د نبي علیه السلام چې چېرته لاړ او کوم ځای به یې او کوم طرف ته لاړ. وی هغه سړی وایي چې د دریاب په غاړه مې یو څو کسان ولیدل او ورسره اوښانې دي دوه او په هغې روان دي او دوړې ختې. دا سراقه ابن مالک وي زه پرې پوه شوم چې دا نبي علیه السلام دی. وی مې چې بل څوک پانیسي، مې چې نه دا هغوی نه دي، دا خو پلانکي سړی زموږ د دې قوم تجارتي قافله کې تللی دی، دا هغوی دي. دا مې ځکه وایي چې هغې پیلې شي او لږ ساعت کېناستم چې دا ملګري را باندې شکیان نه شي. نو بیا غلی غوندې پاڅېدم. نو ما وینځې ته ویې چې داسې وکړه چې دا اوښه زما بوزه او د کوټې شاته یې ودروه، اس بوزه د کوټې شاته یې ودروه. او زه په دروازه ونه وتم چې څوک را باندې پی نه شي. نو کوټې ته وختم او د کوټې نه په شا باندې نیزه مې په ځمکه ولګوله او کوز شوم. په نیزه مې ځان وښویو او پاس سور شوم، اس مې ورپسې وځغله. یو ځای ته ورسېدم، هلته نبي علیه السلام مبارک او حضرت ابوبکر لمونځ کوي. وی نبي علیه السلام نین متوجه دی قبلې ته او حضرت ابوبکر کله داسې یو طرف ته ګوري کله بل خوا ګوري. یریږي په ځان نه ګوري، په حضور پاک مبارک یریده. ځکه وروستو راځي یو ځای کې چې نبي علیه السلام ته وی هغه د کافران دي، وی لا تحزن ان الله معنا. وی پام کوه لا تحزن معنا به حزن هغې غم ته وایي چې سړي ته د بل چا د وجې نه پېښ شي. چې سړي ته ذاتي یری نو خوف ورته وایي، او چې سړي ته د زوی د وجې نه یا د دوست د وجې نه یا د مال د وجې نه یره راشي نو هغې ته بیا حزن وایي. حزن نو موږ د دې لا تحزن معنا غلطه کوو. خلک یې دا معنا کوي چې مه یریږه، هغه د لا تخف معنا دا ده چې مه یریږه. لا تحزن معنا ده چې ابوبکر په ما مه یریږه. معلومیږي چې د ابوبکر غم په ځان نو په نبي علیه السلام. که لا تخف نو بیا به موږ دا معنا کوله چې مه یریږه، ځان کلک کا، ځان مضبوط کا، داسې کې نه. لا تحزن په ما مه یریږه، ستا په زړه کې په ما یره ده چې په ما ته څوک تکلیف ونه رسوي، نو په ما مه یریږه. ان الله معنا، موږ سره خدای ملګری دی. که نو ابوبکر صدیق په یو خوا بل خوا کتل، په نبي علیه السلام یریده. نو سراقه وایي چې زه وایي کله ورنږدې شوم نو ابوبکر نبي علیه السلام ته څه خبرې وکړي. همدغه یې ورته وایي چې صاحب هغه سراقه را زمونږ د مکې د ښار هغه مضبوط بدماش نیزه ورسره ده او په اس دی. وایي حضور پاک څه خبرې وکړلې، زه خو تې لرې وم او ناګانه سخته ځمکه او بخاري شریف کې حدیث دی دومره سخته ځمکه ده چې کلکه کاڼي دي او زما د اس د عقبې پکې دننه ننوت او سیده مې ځمکې سره د اس وجنګېدله. د دې پړ مخې پرېوت. ویې شوم چې ما ته خیرې وشوې. نو عربو به فایلونه کتل. وی ما سره یو بټوه وه، بټوه مې راویسته، هغې کې غشي پراته دي، مې وړکوله. په یو غشي به یې لیکلي و لا او په بل به یې لیکلي و نعم. لا دا معنا چې دا کار مه کوه، نعم دا معنا چې دا کار کوه. نو ما د غشي وړکول، ګورم چې ما د غشي سوی. نو وی چې غشي مې وړکول، سترګې مې پټې کړې، یو مې ترې راووست. نو په هغې یې لیکلي و لا دا کار به نه کوې. وایي د غشو مې ونه منل، ځکه د سلو اوښانو انعام دی پکې که نه. وایي ورغلم نبي علیه السلام لا دې نه مخکې. وایي ما ورته وایي چې تاسو ما ته خیره وکړه او بس ما معاف کې، بس زه واپس د نظم. وایي حضور پاک ما ته وایي ښځه معاف مې کړې. وایي چې وایي معاف مې کړې نو وایي ما اس له پړي له زور ورکړه نو اس راووته. نو هغه بټوه مې وړکوله، غشي مې وړکول، غشی راووت. لا دا کار مه کوه. خو د غشي مې ونه منل، پیسو ته مې ټینګ نه کړی. نو بیا مې اس له پونده ورکړه. خو چې اس بیا یو څو قدمه واخیستل، بیا یې خپې په ځمکه ننوت. 3 ځله دا کار وشو. بس ما وی د الله رسول دا 3م ځل دی او بس ما معاف کا. وی بیا د سرمنې په یو کاغذ یو ملګری ورسره دی، عبدالله ابن ورقیط عامر ابن فهیره،
دا څرمنې په کاغذ ما وی مال یو اماننامه ولیکه چېرته په ګوتو در نه شم چې ما ته غږ نه کوې ای راله ولیکله وی مې جزه زه به دنه لار ساتم ګوره کافر دی د حضور پاک د سر دشمن دی د مبارک سر نو چې په لاره را روان دی نو دا بدماشان په نبي علیه السلام پسې خواره دي نو دی ورته څه وایي دی وی ځمکې ته ګوته نیسي لیس هاهنا وی دلته نشته دا نه وایي چې په دې لاره نشته ګوره دروغو نه بیا هم ځان سات ځمکه ګوتې ته نیسي وی دلته نشته ته دلته خو نشته که او څه به یې وی دا لار ما کتلې ده نور به یې نه وایي چې په دې لاره نشته دا لار ما کتلې ده نو خلکو به دا خیال کوو چې دلته واقعي نشته هغوی به دلته دا معنا هغوی ته چې په دې لاره ني او دا لار ده کتلې ده نو معلومیږي دا چې نبي علیه السلام په دې لاره نشته نو رب العالمین د حضور پاک هغه سړی چې د سرې دشمنو او له خدای څوکیدار جوړ کړو خو ګورې دا مې دې پورې دا خبره وکړه نوره خبره زیاتي پکې راغله دې پورې چې سراقه کافر دی دروغ نه وایي دا لار ما کتلې دروغ به نه وي چې نه نبي علیه السلام نوم به یې نه اخېسته چې هغه نشته په دې لاره نه بیا خو دروغجن کېد کافرانو به له دروغو نه ځان سات په بخاري شریف کې بل زموږ یو اوږد حدیث تېر شو حدیث ته هرقل ورته و هرقل د ابو سفیان نه ابو سفیان یو وخت کافر و کافر او هرقل د پیغمبر علیه السلام متعلق تپوسونه ځکه حضور پاک هرقل ته خط لیږلی و چې ته به ما باندې ایمان راوړه اسلم تسلم په مې ایمان راوړه نو ته به محفوظ شې نو هغه وی څوک وګورې دله د قوم که شته که نشته زه دې معلومات اخلم نو ابو سفیان په یو تجارتي قافله کې تللی و دی والا را تپوسونه ته کوي د پیغمبر علیه السلام تپوس ته څه کوي وی د دې سړي نسب څنګه دی وی دې په ډېر ښه اعلی نسب کې دی وی دروغ وایي که نه وایي چېرته نه وایي دروغ هم نه وایي دوکه کوي که نه کوي نه دوکه هم نه کوي پلارانو نیکونو کې چې د پیغمبر تیر شوی دی که نه وایي نه دی تیر شوی بادشاه پکې تیر شوی دی نه بادشاه هم نه دی تیر شوی او ورته وایي که د پیغمبر یا بادشاه په نسب کې تیر شوی نو ما به وایي چې دا دې دغه بادشاه لپاره چل جوړوي دا پیغمبر چل جوړ نو ټولې خبرې رښتیا کوي نو ابو سفیان څه وایي عجیبه خبره کوي لولا ان یأسروا علی کذبا لکذبت علیه وی که دا یاره نه وي چې دا خلک به زما نه د دروغو پراپیګنډ وکړي چې دا ابو سفیان دروغجن دی نو ما پې دروغ ویلي خو بیا به راته خلک دروغجن ګوره د حضور پاک هغه دشمن دی چې جنګ احد کې دی د کافرو سردار غزوه خندق کې دی د کافرو سردار لیکن بیا هم د پیغمبر علیه السلام متعلق تپوس کېږي نو پوره صفا الوی او زه رښتیا ځکه وایم چې څوک دروغجن راته ون کافرو به هم د دروغو نه ځان ساته مولانا قاسم نانوتوي رحمت الله علیه نانوتوي یو ځل پولیس والا ورپسې ګرځېدل وارنټ و ورپسې د ګرفتاره نو پولیس والا دې ونه پېژند نو خو یې ډېر مشهور و ډېر خور و چې لوی عالم دی پولیس والا چې جومات ته راننوتل د خلک جامې چولي د خام توقل پټکې وال نه هغوی وي دا به د جومات څوک دغه یې څوکیدار به وي خو چې پولیس والا راننوتل مولانا قاسم صاحب لږ د خپل ځای نه یو قدم اخوا شو پولیس والا د خلکو وي جومات کې دی چې رالل مولانا قاسم صاحب ته وایي مولانا قاسم نانوتوي صاحب کوم ځای نو هغه چې کوم ځای باندې دی ناست و ته یې خوا شو هغې ته یې ګوته ونیوله وایي دلته لږ ساعت مخکې ناست وم دی ونه وایي چې زه یم که وایي چې دین خو یې نیسي او که ده وایي چې نه زه نه یم نو دروغو کې راځي ما چې کوم ځای نه قدم اخوا شوی هغې ته یې ګوته ونیوله وایي لږ ساعت مخکې دلته ناست و پوره دروغو نه یې ځان سات چې دروغجن نه شم او مولانا رشید احمد ګنگوي رحمت الله علیه سره هم دا واقع پیښه شوې هغه پسې هم د پولیس وارنټ و چې دی ګرفتار کړی خو پولیسو په مخ به مخ نه پېژن نو چې څنګه رادننه شو او ده ته پته ولګېده چې پولیس رالل نو د ځای نه پاسېده او مقه ځای نه پاسېد نو چې پولیس والا څنګه رادننه شو پېژنده خو یې نه وی رشید احمد ګنگوي د جومات کې کوم ځای وی دلته ناست و لږ ساعت مخ نو پولیس والا خو په هیبت و دی پولیس کې ناست خو هم دی وکړل وی دلته ناست و دی ونه وایي چې زه یم یا زه نه یم دروغو نه وځان سات او نن سبا خلک دروغ وایي دروغ او څومره دروغ اوهو توبه وباسه بیا نن سبا موبایل د دروغو یو لویه ذریعه جوړه شوې د دروغو هغه دغه به پې ولیکي څه ورته وایي میسج بلکل د دروغ او دنیا ته به یې خور کړي یو ټک به ورکړي په هغه یو ټک به دا خبر 200-300 کسانو ته ورسېږي ظالمه څومره ګناه دی وګټله حضور پاک مبارک نے او ځل تپوس شو وی کبایر څه ګناه ده کبایر گناه کبیره نو نبی علیہ السلام مبارک چې ورته شمیرل کول شرک او د مور پلار نافرمانی او فلان کې نو ناس ټوټه دیواله وا نو اخره کې وی الا وقول الزور را پاسې داس الا وقول الزور الا وقول الزور خبردار غټه د کبیره ګناه غوري درو خبره ده
او نور ډډه والي ودې ته راپاڅېد. ورې خبردار د ټولو نه غټه ګناه کبیره دروغ دي. یو ځل نه څو ځله صحابه وی مونږ وی چې نبي علیه السلام بس تللی چې یاره که چپ شو نو دومره خطرناک جرم او دنیا کې هم تاوان دی او آخرت کې هم تاوان. دروغ د اسکول په کتابونو کې یو قصه چې د پخوا مالی دی. عثمان ایري چې د اتم جومات کې و که د شپږم جومات کې و، یو سړی و هغه به ګډې چیلې ساتلې سرولې شپون کې دروغجن و. نو یو ځل یې چغې کړې وی خدای مو بخښه چیر آګیا زمری راغی. نو خلک د پیرې منډې کړې نو چې ودرېږه زمری راغی او د دې شپونکي دا ګډې چیلې خو به ماتې کړي. نو چې ورغلل ویې کتل نو دې دقسې ناست دی او خاندي. زمری کوم دی؟ نو بس خلک خو پوه شو چې دی مونږ هسې بیسه د کوره راوویست. زمری نشته هسې بیسه د کوره راوویستو ویې کړو. دا ټوقه به کله کوله. یو ځل په یقیني زمری څنګه راغی په هغه ګډو کیلو ورته او د چغې کړه خدای مو بخښه زمری راغی مدد له راشه. خلکو یې مولا دا هر وخت چغې وی مونږ هسې کړی مور دی. خلک در ټوقه برېدل هغه ټول څومره چې هغه رمه وه د ګډو تیلو هغه ټوله وله بېغه وه. خلکو ورته یې ګوره مخکې داسې کلولو نو مونږ اوس هم دا خیال وکړو چې دا دروغ و یې سم کوی. د دروغجن سزا رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي وی چې کله معراج منامي معراج و چې بره لاړم نو ما ته خدای پاک بعض اکسیجونه وښودل. وی یو سړی نو د هغه په لاس کې د اوسپنې یو کونډه ده داسې کږه تیره. یو بل سړی د هغه د وښکي کې دلته ورکوي او راکاږي دې سټه پورې دا وښکې ورته شلی او دې چغې وایي وینې ته بیږي او چغې وایي او داسې وله راکاږي چې دا دې خوا شونډه چې د دام اخوا اوچته شي او دا بله لاندې ویزانده شي. نو بیا دا بل وښکي ته وله هغه کونډه واچوي دې بل ته نو راکاږي دې سټه پورې. نو داسې راکاږي نبي علیه السلام فرمایي چې دا غوښې دې جدا کړي دا لاندې شونډه لاندې لاړه شي دا بره لاندې شي وینې ته بیږي او دې چغې وایي. نو چې دا وله وشلی نو دا بله جوړه شوي نو بیا وله دا کټ کوي. نو چې دا شلی نو دا یو جوړیږي او بله شلی نه جوړیږي بیا شلی او دې چغې وایي. نو ما دې تپوس وکړه قصه وکړله په بېل اختصار چې دا څوک دې په دومره عذاب کې مبتلا دی. وی دا ستا د امت دروغجن سړی او دی د قبر عذاب دی. د آخرت هغه لا وروستو خبره دا دروغجن سړی چې دروغ نه د قبر عذاب. اتقوا فراسة المؤمن فإنه ينظر بنور الله. او دې یو مثال درته لن غوندې ښیي یو نیک سړی دا نیکي څه یوازې په دې کې هم خاص نه ده چې یو سړی دی جومات کې ټول ناست او دې دی نیکي نه دام نه باید سړی خپل زمینداري کوي الله یادي دام نه مسلمان دی نه باید سړی خپل تجارت کوي په تجارت کې دروغ نه وایي دوکه نه کوي سود پکې نه کوي مسلمان سره ټګي نه کوي دا ځان له ولي الله دی. باید سړی خپل ملازمت کوي خپلې نوکرۍ ته ځي په ټیم ځي په ټیم راځي د مسلمان او د حکومت هغه خپل حق پوره کوي بل څوک تنګوي نه که څوک ورته راغی خپل لمونځ او دس ورسره کوي دا هم نیکي ده. نیکي یوازې چا پورې خاص نه ده نه د چا خصوصیت. یو سړی ناست دی ترکام خو نیک سړی دی نیک هره باندې لګیا یې لرګي پرې کوي. دا یو عبرت یو قصه ده. یو زمری پرې راغی چې زمری پرې راغی دې زمري سره خبرې شروع کړې. ترکام کاکا څه کوې؟ وایي دا لرګی ریبم. یو لاس ته په کبډي نه راځي دا زمری ورته وایي نو که بل سړی نو ویې به چې اوس تاسو په مصیبت وم تښتېده به ته زمري ته به چا خلاصوم او زمري سره څوک کبډي کولی. ورته وایي داسې کار دی زمري ټینګ به راته نه شي ګورې. ورته وایي ته را دې خوا چې معلوم یې کړو وایي ګوره سم شه ټینګ به راته نه شي. وایي نه ته را دې خوا چې نو پته به ولګي. ترکام کاکا ورته وایي ورېږه دا لرګی مې شروع کړی دی بداني مکې نه شم پرېښودی دا لرګي پوره سر ته ورسوم به نو در پاسم ګورو به زمري ورته دقسې ناست دی او دې لګیا دی اوس هغه کوي. زمری دوی شابه زر ریبه کنه یاره وی دا اره په دې لرګي کې نه چلیږي بعضې وخت کې لرګي سخت شي که نه اره پکې نه چلیږي د پاسه یې په شپې ته ټک وایلي د لرګي د پاسه هغه شپې ته چې پې ټک وي نو هغه لرګي کولو شو نو اره پکې چلیږي. نو دې ورته وایي چې یاره شپې ته خو مې په ټکوالې ده خو دا ده چې بیا هم پوره زور نه اخلي لرګی نه چلیږي. ته یو مهرباني نه کوې ته سره لږ امداد نه کوې چې لرګي ضروري وي چې په کبډي ورشو. هغه وایي زه در سره څه امداد وکړم. وایي ګوره ته خو هسې پهلوان یې که نه نو ته دا پنجه راوړه په دې لرګي کې ورکړه چې زور ورکړو دې لرګي ده نو چې زور وله ورکړو که نه نو دا به زه ضروري به مې نو کبډي به وکړو. هغه وایي ډېره ښه حیوان خو بیا قمقه دي ته راویله هغه خپله پنجه په هغه لرګي کې په هغه چوندې کې وردننه کړه او زور ورکوي چې دې ریبي. هغه ورته زه هغه شپې ته وویسته چې شپې ته رابخ نه ویسته لرګي خو راجوب شي که نه دا پنجه یې کلکه ونیوه بس ورپاسېد څو چوکې ته یې ګوتې کړې اوس وایي را میدان ته شي چې اوس سره کبډي وکړو
هغه پنجه خو په لرګي کې نښتې او چې زه روټۍ خو داسې خوږېږي ډاکټر ښځه م ورسره وه ارم ورسره ده سولې ملې م ورسره د پیسې خو اسباب خو ورسره کلاشنکوف یې هر څه برابر دي چورو یې پرېوړلی پرېښود چې څه یې ته وویست اتقوا فراست المؤمن نبی علیه السلام فرمایي چې مسلمان د هغه د هوښیارتوب نه یېرېږه فانه ینظر بنور الله چې نظر کوي د الله په نور کوي دته الله په دې زړه کې الهام حضرت ابراهیم علیه السلام د قوم سره مقابله راغله نو قوم روان دي ځي اختر لا میلې لا نو د قوم به عدالت و چې کله د اختر میلې له به تلل نو یو لوی حال و د دوی عبادت خانه و هغې کې بوتان پراک ولاړ به بلا بوتان به پکې یو غټ بوت او څه پکې واړه بوتان نو دوی به دا چل وکړه چې دوی به خوراکونه میوې راوړې او په هغه حال کې به یې د هغه بوتانو مخې ته کېښوده چې دا زمونږ د بوتانو مخکې پراته دا خوراکونه او برکتي نو چې د میلې نه براله نو بیا به هغه خوراکونه خوړل نو چې میلې له تل نو ابراهیم علیه السلام ته یې ویل تم را سره میلې ته لاړ شه د هغې میله به څه وه خو هغه خپلو بوتانو ته به یې رام کول حضرت ابراهیم علیه السلام ورته انی سقی زه بیمار یم دا اوس دروغ نه دي ځکه چې ابراهیم علیه السلام ذهني مریض دی مرض دوه قسمه دي یو د وجود مرض چې سړی د وجود نه بیمار او یو ذهني مریض نو ذهني مریض دی ذهني هغه د لیونتوب نه ګوري ذهني دا سوچ کې پروت دی چې زما دا قوم ولې نه مسلمانان او دا قوم مې ټول دوزخ ته روان دي ظالمان او دا په کفر و شرک کې ولې مبتلا یي زما خبره نه مني دقه سوچ یې دی نو د دې نه غټه بیماري بله شته قرآن شریف کې الله حضور پاک مبارک د فرمایي لعلک باخع نفسک الله یکونو مسلمین داسې دی وایي چې زه په دې مکې په دې کافرانو پسې ځان هلاکې لعلک باخع نفسک ته جوړ ځان هلاکې ځان وجلې هر وخت په سوچ کې پروت او جالې چې دا کافران ولې نه مسلمانېږي نو حضور پاک ته الله وایي چې ته ځان هلاکې د سوچ د وجې نه د فکر د وجې نه چې دا خلک ولې نه مسلمانېږي دقه رنګې حضرت ابراهیم علیه السلام سره دقه سوچ او دا فکر و پیغمبر سره د امت ډېر لوی فکر هغه ته خو پته چې دا سبا جهنم ته روان افسوس که دوزخ نه بچ شو او دی مسلمان خو او الله ول ایمان ته مخه نیغه کړه دا سوچ د پیغمبر نو دا بیمارتیا د بدن نه وه او دا روح یعنې څه دا هغه ذهني ټینشن چې ورته مونږ وایو زه به دا معنا وکړم ذهني ټینشن ورته ټینشن دننه بیمار دی د قوم پسې خفه دی چې دا ولې رانه بل طرف ته روان نو خبره چې وایي زه بیمار یم نو په ظاهر کې چې یو سړی وایي زه بیمار یم او دی په سوچ کې پروتي د بچي د وجې نه د قوم د وجې نه د ښځې د وجې نه نو دا خبره دروغ ده که رښتیا راته یې وایه اوسه رښتیا پیغمبر نه دروغ نه ویلي پیغمبران د ګناه نه معصوم دي دا زموږ د اهلسنت والجماعت عقیده ده پیغمبران د ګناه نه پیغمبران نه مخکې معصوم دي وروسته معصوم پاک دي بالکل نو خبره دروغ نه ده رښتیا ده خو شکل یې ټیک نه دی ظاهر کې ځکه ظاهر کې چې څوک وي زه بیمار یم د هغې خو دا معنه چې ظاهر کې بدني بیمار یم ګوره شکل ټیک نه دی شکل ټیک نه دی نوره خبره دروغ نه ده هغې پې دا ګمان وکړو چې دی به هم ظاهر کې چې د تبه به وي یا ټوکېږي به هغې پې دا ګمان وکړو یوه شوه دویم چې بیا دا قوم یې لاړ میلې لا ابراهیم علیه السلام خو په دې سوچ کې و چې دا به کله خدای وباسي ته برګې یې را په اوږه کړه او دا وایي چې هغه کم حال او عبادت خانه او دا بوتان پکې ولاړ و په هغوی راغې او چې څنګه راغې نو لا اول هغه بوتانو ته نیغ نیغ وایي خوراکونه خو یې مخکې پراته وو که نه ما لکم لا تاکلون دا ډوډۍ راته مخکې پرته ده کمبختیانو ولې نه خورئ دا خوراکونه اعلی قسم میوې دي سیوان هغه زمانه کې چې کوم میوې وې دا ولې نه خورئ ما لکم لا تنفقون ظالمانو خبرې را سره ولې نه کوئ څه خو ووایه که نه چې یا ټوخیب وو یا هم زکام دی یا ماله یو نو څه خو خولې نه وباسئ که نه خبیث بچو غږ نه کوئ نو بس ته برګې ورسره او پې شروع یې وکړه ټسه ټوسه نو چا نه سر ماتوه او چا نه اوږه ماتوه ټولې دړې ولې کړل ډکرې ډکرې یې کړل او چې کوم پکې مشر بوت اوږد هغه ته برګې یې راواخېسته او هغه ته یې په اوږه کې یې ځان هوښیارتوب د ابراهیم علیه السلام الله قرآن شریف کې فرمایي ولقد آتینا ابراهیم رشده من قبل وکنا به عالمین وی دله موږ د ماشوموالي نه پوهه ورکړې وه ته پته وه چې دا د پوهې مناسب دی هم ته پته وه الله ته برګې هغه مشر کاکا له په اوږه کې یې ځان که چې کوم مشر بوتو دروازې بنده کړه او بار ووت هغه نمرود او د هغه قوم چې دغه نه رالل د میلې نه او ورالل چې به زمونږ هغه خوراک خو برکتي شوي او په حال راننوتل چې ویې کتل خدایانې ټول ټکو څه ترې پراته دلې ولې پراته اوهو
دا سو شو من فعل هذا بآلهت دا زمون خدایانو سره دا لوبه چا کړی دا چا کړی زمون ټول خدایان یې بېغمه کړي هغوی ته خو پته وه سمعنا فتى یذکرهم یقال له ابراهیم دا یو هلک دی چې زمونږ دا بوتان په بدو یادوي نو ابراهیم یې نوم دی دا به هغه کړي ورشه یې راوله سیمن جاري چې ابراهیم علیه السلام یې ګرفتار کړی و تو بادشاه م ولاړ دی و وزیران هم ولاړ دی و ټول دي لاول دې تپوس کوي و معلومات پې کوي بې نیټۍ غزار پې نه کوي معلومات پې کوي زمونږ د خدایانو سره دا کار تا کړی دومره د خره بچي دي دومره که نه چې خدایان ورته پاهې نو بیا دا عقیده ولې ساتئ ځان نه شي بچ کولی د غزار نه ځان نه شي بچ کولی او تا به د بیمارۍ نه بچ کړي ځان نه شي خلاصولی او تا به خلاص کړي دا څومره غلطه عقیده ده د دې ظالمانو قرآن شریف کې رب العالمین فرمایي یو ځای کې یا ایها الناس ضرب لکم مثلا داسې دی یا ایها الناس ضرب لکم مثل فاستمعوا له یو مثال وي درته ذکر کوم غوږ ورته کښېږدئ نو هغه مثال چې وروستو ذکر کوي نو هغه الله تعالی څه فرمایي ورپسې ان الذین تدعون من دون الله لن یخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وی تاسو چې دا کوم خدایانو ته سجدې کوئ نو یو مچ هم نشي پیدا او بیا وروستو الله تعالی فرمایي ان یسلبهم الذباب شیئا لا یستنقذ وایي که چېرته مچ پې د پاسه کښېنازي به دې بوټانو له په سر غوړي او شاته چوله به یې ساتل د برکت تپا دا بیا چولته تاسو دال نشي بچ کولی تاسو له به څه درکړي نو دا زمونږ خدایانو سره دا لوبه تا کړې ده نو قرآن شریف کې الله فرمایي ابراهیم علیه السلام ورته څه وایي هغه ورته بل فعله کبیرهم هذا فاسألوهم ان كانوا ينطقون وی کاکا چې ټوپک چا سره دزغه کوي زه خو تش تور لاس یم مشر کاکا ته غاړه کې تبرګی وی ځان دی هغه نه تپوس وکړئ چې دا بچي دی ولې وجلې او دې بچو نه تپوس وکړئ دوی نه تپوس وکړئ چې دا موږ تاسو چا تپوس وکړئ دا هم دې مشر کړي دي تبرګی هغه سره دې غوسه شوي دي بچو ته نو غوبل یې پې ستاس کړی دا یو جواب یې ورکړ اوس ګوره بل فعله کبیرهم هذا فاسألوهم ان كانوا ينطقون دا دې مشر کړي دي تبرګی هغه سره دی او دې نورو نه تپوس وکړئ دې بچو نه که نه که خبرې کولی شي تپوس دې وکړئ چې چا وجلې البته ته ووایي اوس دلته کې دا بل فعله کبیرهم هذا دې مشر دا کار کړی دی ظاهري کې شکل ټیک نه دی ځکه مشر خو دا ویل نه دي کړی ظاهري کې شکل نور دروغ نه ده خبره په حقیقت کې دروغ نه ده ولې دروغ نه ده ځکه هغې ته هم پته ده چې مشر گزار نشي کولی او ابراهیم علیه السلام ته پته ده چې مشر گزار نشي کولی دا یو الزامي غوندې دلیل قایم که چې دوی پړه کې پړه چې د هغوی د خولې نه دا ټکي وځي چې دی خو گزار نشي کولی نو ابراهیم امک ته یې وی تا ته پته ده چې دی گزار نشي کولی نو دی به څنګه خو گزار نشي کولی او نو بیا عبادت سره پاره چې خپل بچي د چا نه نشي خلاصولی تا به څه خلاص دی ورته بق بق ګورې او زه لګیم دا ټک ورسه ترې کوم او ما ته داسې هم نشي ویل چې مه کوه نو تا له به څه خیر دري ځکه د ابراهیم علیه السلام په دې خبره کې مقصد دا چې دوی راګیر کي لیکن بیا هم د خولې نه چې کومه خبره وخته څه بل فعله کبیرهم هذا دې مشر دا کار کړی شکل ظاهر کې برابر درست نه دی نور په حقیقت کې دروغ خبره نه ده پیغمبر دروغ نه درې میله راشه اوسو د دې علاقې نه چې نمرو بیا اور ته وغورځو د اور نه الله راویست نو موږ اډرو که زموږ خدایان یې مات کړي دي اور ته یې وغورځوئ اور یې بل کوه هغې ته یې ور وغورځوه الله اور پې ګلې ګلزار یا نار کوني بردا وسلاما علی ابراهیم یخشق معتدل سلام معتدل دومره یخ هم نه چې دله تکلیف ورکړي معتدل ورته وایي نو چې راووته نو هجرت ویزه زموږ د وطن نه وځه نو یو ابراهیم علیه السلام دی یو بیبي د ساره رضی الله تعالی عنها ترې لورم یو یې روانه دی حضرت لوط علیه السلام نو په یو علاقه په مصر په علاقه تېرېږي نو او د عراق ودوي د بابل ښار عراق نه راووتل په مصر تېرېږي شام ته ځي د الله په حکم نو د مصر چې کوم بادشاه و هغه ارامي و ارامي دا معنا چې پلیت و پلیت ګنده نو هغه به د خپل پولیس والا په لارو کوڅو کې خواره کړو چې کومه خشته ښځه نو هغه رانیسي او ماله راولی نو چې د چا که رور ورسره رور نو دا خور ته راولی او ورور ته یې زه په مخه دی او که خاون ورسره نو اوله وجنه بیا نور مه وجنه ضرور به وایي چې زه خو ما دا خور ده نو چاله وایي په نکاح ورکوله ځکه بادشاه بوتله نو خبره خو ښه نه ده خو او د خاون نه چې ښځه اخلي نو هغه ورطبی ده که نو که یو سړی وایي چې دا مې ښځه ده نو خاون وله وجنه او که یو سړی دا وایي چې دا مې خور ده نو وجنه یې ما ښځه ترې راولې او درته یې زه په مخه دی ابراهیم علیه السلام ته چال وایي چې په لوی غم واوړېدې داسې علاقه باندې ورلې جوز بسې
نو د خپله بیبي یې کېنوله په دې خبرو ځان پوه کې بیبي ته وایي وی تا ته پته ده چې نن په دې علاقه کې زما او ستا نه بغیر بل مسلمانان نشته یو ته مسلمان او زه مسلمان ته مې ښه دی زه دې خاوند یم دواړه یو بل سره مسلمانان نو ته زما د اسلام خور یې ګورې ګوره مخکې نه یې پوه کړه هر ښځه خاوند د اسلام انما المسلمون اخوة قرآن شریف کې الله تعالی وربایي مسلمانان ټول خپل منځ کې ضررونه لري او د مسلمان ښځه او مسلمان سره دا سره رور خور دی رور خور نو ورته مخکې وایي چې زما بخاري شریف کې حدیث دی چې زما ستا نه پرې علاقه کې بل څوک مسلمانان نشته نو ما تا سره د اسلام او د ایمان رور خور یي نو زه به دې پولیس والاو ته وایم چې دا مې خور ده ته به دروغجن نه کې ګورې که تا نه هم تپوس وکړي وایي دا مې رور دی هلکه دا خبره په حقیقت کې پوه کړه نو دا خبره ټیک ته او که ټیک نه ده وایه ټیک ده که دروغ خو نه ده لیکن شکل ټیک نه دی شکل هغې دې تپوس وکړې دا سړی دې څه دی دا مې رور دی نو خبره ټیک وه د هغې مقصد دا و د هغه توریه والا قسمونه دي مقصد یې دا و چې دا مې دیني رور دی او پولیس والو پې دا ګمان وکړي چې دی خپل حقیقي رور دی نو خبره یې دروغجنه نه ده حقیقت کې ټیک ده خو ظاهر کې ټیک نه ده دا درې خبرې څو خبرې شوې زه بیمارې مشر کاکا دا وال کړی دي او دا مې خور ده او دا مې رور دی دا قسمه خبرې کول او ستاسو په دې خبره ورسېدې چې دا په حقیقت کې دا خبرې دروغ وي نه حقیقت کې دروغ وي ما پوه کړئ تاسو خو ظاهر کې دا درې والا خبرې شکلونه چې دي دا ټیک نه دي دا دروغو سره شکلونه دروغو سره مشابه حقیقت کې دروغ نه دي ګورې مخکې درته وایم پیغمبر خدای دروغو نه محفوظ ساتي پیغمبر یې نه مخکې مرستم اوس راشه دا شرعي خبرې له اوس د قیامت په ورځ باندې په بخاري شریف کې اوږد حدیث دی حساب کتاب به نه شروع کې نو دا خلک به ټول په تکلیف کې پراتی کې خدایه دا نور پښتانه وي که نور به وي نیزه ورشي تباه شو په خولو کې به دا خلک څوک د نامه پورې څوک د کونډو پورې او څوک د مرۍ پورې به په دې خولو کې جب جوب پراتی نو دا چې کوم هوښیاران دي دنیا والا دوی به وي راځي چې د پیغمبرانو له په جرګه لاړ او الله حساب کتاب شروع کړي نو دوی به لاړ چې حضرت آدم علیه السلام اولاد د په غم کې پراته دی په خولو کې جب جو پراته دی مهرباني وکړه الله ته درخواست وکړه چې حساب کتاب شروع شي بیا به سره خپل کار کېږي نو تو جنت دی او که دوزخ دی خو چې دې غم نه خو خلاص شو آدم علیه السلام به ورته څه وایي هغه ورته وایي نه زه یې د اونې نه منې کړی وم چې ګوتې به نه وروړې او ما د اونې له ګوتې وروړې او ان ربي غضب غضبا شدیدا زما رب نن ډېر زیات غوسه دی لیغضب بعده دې نه پس به دومره سخته غوسه پې نه راځي نه دې نه مخکې پې غوسه دومره راغلې ده او نه به دې نه پس پې راځي غوسه رې زه نشم ورتلی ما ته که ده وایي چې تا ولې اونو ګوت پاڼه را شو کوله بیا به څه کېږي وایي موږ څوک وو وایي نوح علیه السلام نه راشي دا خلک به نوح علیه السلام نه هغه ته به وایي چې دا دویمه دنیا ستا نه خدای باده کړی او ته مهرباني وکړه آدم ثاني ورته وایي دویم نمبر آدم او دا بچی دی په لوی مصیبت کې مبتلا دي او د ګرمۍ او د خولو کې جب جوب دی الله ته درخواست وکړه چې حساب کتاب شروع کړي وایي نشم کول دوه قوله دي یو قول پکې دا دی چې ما یو سوال کړو چې کله کښتۍ نه بر کېدم نو ما د زوی دپاره وایي چې ان ابني من اهلي زما زوی خو زما د اهل نه دی بچی مې دی او تا ما سره وعده کړو چې ستا اهل به نه غرق کوم نو زوی مې دی ولې غرق کړه الله ورته وایي انه لیس من اهلک دا ستا اولاد نه دی ظاهر کې خو دې بچی دی خو په حقیقت کې دې بچی نه دی ستا په دین نه دی نو که مانه الله تپوس وکړي چې دا سوال دې ولې د زوی کو بیا به څه جواب ورکړي الله دومره غوسه دی چې نه دې نه مخکې دومره غوسه شوی دی نو به دې نه پس دومره غوسه شي وایي موږ څوک وو ابراهیم علیه السلام له لاړ دا خلک به راشي ابراهیم علیه السلام ته به ته د الله ډېر مقرب پیغمبر یې ډېر مقرب او ډېره زیاته مینه یې در سره کړې ته مهرباني وکړه الله ته درخواست وکړه چې د حساب کتاب الله شروع کړي اب ورته څه وایي وایي درې خبرې رانه د خولې نه هغه اوتې دي درې خبرې رانه د خولې نه هغه اوتې دي چې ظاهر کې شکل ټیک نه و ګوره دروغ نه دي خو ظاهر کې شکل یې ټیک نه دی نو که مانه الله تپوس وکړي چې دا دې ولې توریې وې بعضې او ظاهر کې شکل یې ټیک نو زه به خدای له څه جواب ورکوم دا کار نشم کولی مانه پس موسی علیه السلام له ورسي دومره خطرناک شی دی دروغ دومره خطرناک ابراهیم علیه السلام دروغ د کذب اطلاق به په حدیث کې شوی دی په هغه په اعتبار د صورت د شکل ټیک نه دی شکل د دروغ دی په حقیقت کې دروغ نه دی خو بیا به ابراهیم علیه السلام دومره یریږي چې د خدای په دربار کې به سفارش نشي شکل د دروغ حقیقت کې دروغ نه دی او موږ په حقیقت کې دروغ وایو نو خدای دې په قیامت کې بیا عمل شي
نوح ابراهیم علیه السلام پیغمبر دی، د خپل قوم سفارش وکړي. د اسماعیل او د اسحاق پلار دی علیهم السلام، او په اولاد کې 4,000 پیغمبران پیدا دي، او نبی علیه السلام یې بچی دی. دومره په یره ده، دروغ یې نه دي ویلي. شکل د دروغو دا غدریو خبرو دروغ نه دي، او بیا هم یریږي د قیامت پر ورځ الله مې راونه نیسي. نو مونږ خو هغه شکل خو ځکه چې مونږ خو هغه هر څه ټول دروغ او دروغ او دروغ او دروغ